یو ځل بیا سورا ابراهیم زید د وطن ټولو هیوادوالو ته د زړه له تله سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوي. زما سلامونه ومنئ درنو لیدونکو په دې هیله چې راته روغ رمټ اوسئ. د ایلی احمدي خیره ټولنه ده او نن په تکرار ډول سره بیا هم د غریب ملت تر شا یم، د هغو تر څنګ ناست یم او نن د هغوی هغه دردونه او هغه تکلیفونه چې زموږ هیوادوال نن د هغه دردونو څخه ځورېږي نن هغه له تاسو سره شریکوو په خپرونه کې. د دې تر څنګ قدرمنو یادونه کوم چې نوموړی کورنۍ چې نن به یې تاسې په خپرونه کې ګورئ ډېره غریبه کورنۍ ده، ډېره بیچاره او مسکینه کورنۍ ده. غربت یې تر ډېره حده مخکې تللی دی او دغه کورنۍ چې هیڅ سرپرست نه لري په سړه هوا کې د ژمي سختې ورځې شپې تېروي. راځئ له ما سره پاتې شئ چې دغه کورنۍ د نږدې څخه تاسې هم وګورئ. قدرمنو هیوادوالو، هغه کورنۍ چې د ژمي په سړه هوا کې سختې ورځې شپې تېروي او هغه کورنۍ چې بې سرپرسته ده، هغه کورنۍ چې د غمونو او د ماتم سره مخامخ ده، زما تر څنګ ناسته ده. دغه کورنۍ د ډېرو ناخوالیو سره مخامخ ده ځکه چې د کورنۍ سرپرست نشته. کوچنیانو خپل خوږ پلار له لاسه ورکړی دی، هغه مینه چې د پلار یې وه هغه اوس نشته او ترونکۍ کونډه ده. راځئ د ترورکۍ غږ واورئ چې څومره په غږ کې یې څومره درد پروت دی. قدرمنې ترورې، په داسې یو سخت حالت کې چې ستا خاوند نشته دی، دغه ساتنه د خپل کوچنیانو او دغه ځای کې څنګه سختې ورځې شپې تېروي؟ غریبي دې تر کومه حده ده له موږ سره خپل غریبي شي؟ غریبي چې پیدا شوې همدا غریبي ده. زما یوه ورځ زما خوشحالي ونه کته بغیر له خفګانه. واړه ماشومان مې دي، دغه زوی مې دی چې خپله وسه کوي شی پیدا کړي پیدا کړي که نه یو ما ورځ زما په ناره یې، نن غرمه هم زما په هنا یې. خپله مریض یمه، دوا پیسې راسره نشته دی. کرایي کور کې پرته یم، کرایه نه شم ورکولی. درنو لیدونکو، ترورکۍ په زړه ډېره غمجنه ده، ډېره زخمي ده ځکه خاوند یې هم له لاسه ورکړی او په داسې سخت حالت کې په داسې ځای کې اوسیږي چې کرایه هم ورکوي، خپل ځای هم نه لري، کوچنیان یې هم بې سرپرسته پاتې شول. همدغه د دوی ژوند دی دوستانو، د غریبۍ ژوند دی پیل شوی دی او دا چې تر کومه حده به وي، نو د دې لامل البته د دې څرګندونه لا تر اوسه نه ده شوې. خو تاسې کولی شئ چې دغه حالت ته د پای ټکی کېدئ، تاسې کولی شئ چې دغه کورنۍ سره دایمي مرستې وکړئ، تاسې کولی شئ چې دغه کورنۍ د دغې خنډونو، د دغې ناخوالیو او د دغې دردونو څخه راوژغورئ او یو نوی ژوند ور په برخه کړئ. قدرمنو، موږ به د خپرونې دویمې برخې ته لاړ شو. په دویمه برخه کې څه لرو؟ له موږ سره تر پایه پاتې شئ. درنو او قدرمنو هیوادوالو، تاسو بیا هم هرکلی کوم. د خپرونې دویمه برخه پیل شوه. اوس دغه کورنۍ ده چې کومه مرسته راستول شوې ده هغه ورته ورکوو. نو دوستانو، تاسو ته یادونه کوم چې دوه ورونو په ګډه سره، البته اکرام الله عزیزي او روح الله عزیزي په ګډه سره د امریکا د تگزاس څخه 9,409 افغانۍ راستولې وې د دوه کورنیو لپاره، وې چې 10,000 افغانۍ د یوې کورنۍ او 9,409 افغانۍ د دغه کورنۍ لپاره، وې چې هغه البته 10,000 افغانۍ موږ له تاسو سره شریکې کړې په خپرونو کې او دا هم 9,409 افغانۍ دغه کورنۍ ته راستول شوې. دوستانو، مقدار یې له تاسو سره هم شریکو. 1,000 افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000، 9,000، 9,000 او 100، 200، 300، 400 او 400 افغانۍ، 9,000، 400 او 400 افغانۍ. قدرمنه ترورې، دا واخلې او په پای کې خپل پیغام هم له موږ سره شریک. دا کومک چانګ سره کړی، خدای پاره هغو ته نور هم ورکړي، خدای پاره ډېر تېره ورته ورکړي، د هغه د خدای توبه قبوله کړي او زموږ نقطه توبه قبوله کړي. تاسو ښه مننه کوو. قدرمنو هیوادوالو، ترورکۍ بیا هم دعاوې وکړې او خپل هغه ورونو ته یې چې مرستې ورسره کړې وه دعاوې وکړې. نو دوستانو، د دوی په ژوند کې یوه خوشحالي راغله
د دوی ژوند هغه درد او هغه غمونه چې پکې راګیر و یو څه تغییر وموندلو، او لامل یې هم دغه ورونه و چې ورسره یې مرسته وکړه. نو دوستانو، تاسې هم کولی شئ چې خپل د غریب ملت په شونډو مسکا راولئ، د هغو په زړونو کې خوشحالي را پیدا کړئ. دوستانو، هر څه تاسې ولیدل، د پیل څخه موږ تاسو سره دغې کورنۍ انګړ هم در وښودو او دغه جونګړه هم تاسې ولیدله. نو دوستانو، دا چې بیا هم تاسې دغه کورنۍ په مرستو کې هیره نه کړئ، او ستاسې نور هیوادوال هم د تاسو غریب ملت ستاسې غریب ملت ستاسې په انتظار دي او ستاسې مرستو ته اړتیاوې لري. خپلې مرستې ورسره وکړئ او خپلې مرستې د الهي عملي د خیریه ټولنې لخوا راواستوئ. دوستانو، د خپرونې د پای شیبې دي او په پای کې د واټسپ د وایبر او د ایمو شمیرې چې تاسو د سکرین په پرده ښکاري، په دغه شمیرو مستقیما له موږ سره اړیکې نیولی شئ. تر بلې خپرونې ستوره اوړئ. زه ستاسې په درانه چوکړ کې حاضرېږي. تاسې په لوی او بخون کې خدای سپارم. هر چېرې چې یاستئ، سوکاره او کامیاب اوسئ. الله پاک.